که زما د شخصیت حدونه ګورې، زما فن زما د فکر ترجمان دی. اباسین یوسفزی د پښتو شعر او ادب هغه اباسین چې د خپلو جذباتو په هر چپه کې د ادب ناوې له داسې لالونه ورکوي چې ښایست ورلا یو پسل کړي. د خپلو اعلی فنی صلاحیتونو په حواله په عام و خاص کې یو شان پیژنګلی لري. بے محبت خو لمانا زندگی لکھے گی ہسے ہوں رما خوب مسکو شنڈو مر وڑما بخ پلا راشا پرے بار میں تسلی لکھے گی زماؤ یار تڑن دنک رکی بستاس گنجائش پکی بیخی نکی.